بر دیر برول کې د لاک ډاون نه خلک مقامی دکانداران سخت تنگ راغلی دي، چې پکې د کراکرۍ دکانداران او د پیزار دکانداران او د کاسمیټیک دکانداران او د کپڑے دکانداران احتجاج کړی دی. په احتجاج کې د دغه خلکو مشر نجیب الدین میډیا ته صدا سوایي، مونږه د ډی سی نه او د ای سی نه د مقرره تحصیلدار نه مطالبه کوو چې عام دکانداران د لسونه تر څلورو پورې کولاوي او زمونږه دکانونه بندي. مونږ د حکومت نه مطالبه کوو چې مونږ ته دې هم دا ټایم راکړی شي. ملکان ټی وی، میراج الحق، بر دیر، برول. څو ورځو نه لاک ډاون شروع دی کی چې دیر بالا کی او زمونږ دا ټول دکانونه بند دي. پهن پکې ډی سی او سه بیا دا کړل چې دکانونه بند کړي. دا ورځ زمونږ چې کوم دی چونکی سیزن دی، د زمونږ انحصار چې کوم دی ټول د کاروبار پر دی. ټیک دی، په ملک کې کرونا دا لاک ډاون دی. مونږ د ډی سی او صاحب نه تحصیلدار صاحب ریکویسټ کوو چې مونږ له نورو طبقو نه چې کوم مخصوص وخت ورکړی چې مونږ له هغه وخت راکړي او زمونږ د روزګار چې کوم دی بیرته فعال شي. خیر، مونږ سوشل ډیسټنس خیال هم ساتو، د سینیټایزر خیال هم ساتو، چې کوم زمونږ د ملک د بچاو زمونږ په حفاظت کې چې کومې خبرې هغه مونږ به خیال ساتو. خو ډی سی او صاحب ته مونږ دا ریکویسټ کوو، دا ټول چارج لري څومره کسان چې د تحصیل کې ناست دي، چې زمونږ لپاره چې کوم دی دا زمونږ د روزګار کولاو شي او مونږ له یو مخصوص چې نورو طبقو نه څومره وخت ورکړی چې مونږ له هغه وخت راکړي. زمنګ بازار کا بندیږي، د لړ سر نه برابر سره په ټول بندیږي، روزګار په ټول زمنګ باندې کوی نه شو. بچا کنه بندیږي نو بیا بر یو غم نه بندیږي. باقی مانده مال د 10 4 ټیم راکړه، د 10 4 ټیم بالکل زده حکومت ته بالکل په دې باندې ملامت هم تاجر برادری ټوله ولاړه ده. زمنګ د دې احتجاج مقصد دا چې زمنګ سمه تاجر برادری ده د براول تحصیل او سمره زمونږ د ضلع دیر اپر زمونږ چې سمره لکه مطلب د بوټانو دکانونه دي، د شوز دکان دي، په دې کې د ګارمنټس دکان دي، په دې کې نور کراکرۍ دکانونه دي، سمره دکانونه دي. هغه چې کوم دی نو دا احتجاج کړی دی زمونږ د اے سی صاحب نه، تحصیلدار صاحب نه، ډی سی صاحب نه، د ټول نه چې کوم دی تو وزیر اعلی پورې زمونږ دا مطالبه ده چې زمونږ د تاجر برادرۍ چې کوم دی دیس سره سره هغه حل لاو باسي. زمونږ چې کوم کاروبارونه هغه خراب شوی دي، یو غریب سړی چې کوم دی نو هغه څه وکړي. خامخا دغه خپل یو کاروبار دی چې کوم دی دی حق نه دی ته نه ملاویږي. نو اخر مونږه هیڅ هم نشو کولای. نور تاسو چې کوم دی مونږه دا وخت کې کوم دی مونږه تحصیل ولاړی.